پدے دو نغاٹا پاٹے کی دو نزور نشتے چدا سڑے رو بس انچے تر سودا تر کڑے دا کنا کما دسی جذبہ وچا غیتہ مجبور کی پدے نور پاٹو کی تا کمیلی دو چت پی ٹی آئی ترالی ملګرو سلامونه او احترامات ومنې قدرمنو زما بډېرې خپرونې تاسو کتلې خو نن مې دا خپرونه د پی ټی آی د یو داسې ورکر سره راولې ده چې هغه زه به ده ویمه چې د هغه جذبه ما وکته د هغه دغه اخلاص ما وکاتو د هغه دغه جنون ما وکتو نو زه ډېر زیات زه هم په جوش کې رالم او ما غوښتل چې د ده سره یو نشست وکړم لږې پوښتنې ته وکړم چې د دې دا مینه د پی ټی آی سره ولې دومره زیاته ده د عمران خان سره د دې مینې دومره لویه وجه څه ده چې په دې ملک کې دنیا د خدای سیاستدانان دي خو ده پکې عمران خان خوښ کړی دی او بیا خپل کور خپله اجرا خپل بیٹک هر یو شی چې کوم دی د پی ټی آی په نوم باندې جوړ کړی دی نو د خراسان د سیمې حیدر علی مومن را سره ولاړ دی حیدر علی مومن صاحب تاسو ته په دې خپل پروګرام کې چې کوم دی هرکلی وایم ډیره مننه بسم الله الرحمن الرحیم ایاک نعبدو و ایاک نستعین تاسو ته ډیر په خیر راغی وایو او ډیره مهرباني چې تاسو راغی موږ له مخت راکو زه خو داسې په دې لارې تېرې دم خو چې ستا دا اجره مې وکته دا جوش او دا جنون مې وکته نو زما د موټر سایکل هغه توله اټومیټیکلی دی خو راتاو شو ملجر ده سره ناستې په کار دی څنګه پی ټی آی سره د ډیره زیاته مینه ده د دې شاته څه وجه کیدای شي عمران خان دې خوښ دی که دا ټوله پارټي دې خوښه ده که نه په خپله څه حساب کتاب دی یاره الحمدلله زموږ خو د عمران خان سره مینه په دې باندې ده عمران خان هم یو پاکستانی دی دا نور لیډران هم دي سیاستدانان دي خو الحمدلله عمران خان موږ یو سوچ را کړی دی یو فکر را کړی دی د خپل حق د پاره راته د جنگېدو لاره خولې ده د خپل حق د اغېستو لارې راته خولې ده د هغه یو نظریه ده موږ له سوچ را کړی دی نور کال وي ما چې کوم سوچ هغه مې تاسو له درکو او نور جنگ ستاسو خپل کار دی نو موږ به د خپل حق د پاره جنگېږو او راوځو به او د دې ملک د پاره د دې قوم د پاره به جنگېږو لکه څنګه چې تاسو مخکېني خلک ویني زمونږ مخکې چې کوم خلک تیر شوي دي ایوب خان تیر شوی دی بټو تیر شوی دی په هغوی باندې ظلمونه شوي دي خو زمونږ مشران د خپل حق د پاره نه دي راوتي نو موږ له عمران خان دا سوچ را کړی چې د خپل حق د پاره روزي دا ملک دا زمونږ د ټولو په شریکه باندې دا صرف د دې غټو خامارانو نه دی چې دوی راضي او دا ملک په یا زرداري خوري او یا بې نواز شریف خوري نو د ملک زمونږ هم حق دی د غریبانانو هم حق دی د ټول پنجاب سند بلوچ او د پښتونخوا د ټولو پکې حق دی صحیح ده نو پی ټی آی پارټي دې کله جوائن کا څومره وخت دی پکې وشو او په دې کې تا ته عہده میلاو شوې ده تر اوسه کنه یاره الحمدلله پی ټی آی پارٹی خو زما د بچپن نه دی پارٹی سره ډیر مینه وا کم از کم د دو خبر د پوښیو بس عمران خان دی دا کړي الحمدلله چې په خبر د باندې پوښیو ما بلکې زما لا کارم نو جوړ په 2008 کې الحمدلله زما د پارٹی سره مینه پیدا شي وا او ان شاء الله وی به تر مرګ پور بن شي تر سو دا در کړي دا کنه یاره زکه در توې مو زما مینه او زما د کم جذبات چې تاسو ورته وای نو دا د دې لپاره نه دی چې ما ته بس وخت ملوشي ان شاء الله زبر د چم گاونو او د دې ملک د پاره ان شاء الله دا هر سکوم حیدر علی بھائی ډی ریپارټی دی په دې علاقه کې خو ډیر خلک نېشنل طرف ته زور کوي څوک پیپل پارټی طرف ته زور کوي نو کوم داسې جذبه و چې هغه ته مجبوره کی په دې نورو پاټو کې تا کمې لیدو چې د پی ټی آی ترالی یاره عمدک خبر ده په دې پاټیانو کې کمی زکه دی کنه چې دا څومره پاټیان دي دی همیشه د پاره لکه سونه اتحاد چي کی غنه نو دوی درنې تلې طرف ته سوچ کوي لکه د ملک باره کې یو سړیم د سرانغه چې داغه د ملک د پاره دا ټول چې څومره دي څومره پاټیان دي د غلامي سوچ کوي او عمران خان خدا وایي چې لا اله الا الله مونږ صرف د یو الله په غلامي منو او یو الله ته بسر ټټو او د امریکای او د نور خلکو غلامي نه منو بس د دې وجه نه زما دي پټه سره مينه ده بس تاسو دا په دې روډ چې تیرې ده دا اجره مې وکته د دې اجرې هر یو دیوال او بیا بهر نه او ټول ډیکوریشن هر یو شی پی ټی آی پی ټی آی او دغه سره جنډا غوښنه نو لکه ډېره زیاته مینه دی ورته ښودلې ده یاره څوک دله داسې راغلي دي کوم د دې علاقې مې نه ایم پی اے چې یاره تا دونه خرچه کړې ده حوصله افزایي دپاره څوک راغلي کنه یاره الحمدلله حوصله افزایي دپاره خو ډېر خلک راغلي دي زمونږ ایم پی اے صاحب د علي زمان راغلی دی ساجد نواز راغلی دی انعام الله میر چیرمین چې کوم دی هغه راغلی دی الحمدلله ډېر خلک حوصله افزایي د پر راغلی دی خدا دا ایم پی اس اف خبر اتا سوکا نو د خو غټلې و په دې علاقې او بیا چې کم دې سار شونو بیا چې مونږه کتن وای چې وسی ما یاتو غټلې دا لو بشه و یاره اومدک خبر د کنا ک مونږ ته تو یو نو زمونږه ایم پی اس اف چې کم دې غو 324000 روټه غستی دي او علي وسیم زمان وسی ما یات چې کم دې اغم زمونږ پټه کې مخ کې خلک وسی ما یات خو مونږ نه دی پرې خې مونږه پرې
پریخوی کنه زکه چې موږ د عمران خان سپایان یو هغه 15000 اوټ اغستې دي تر شپې یوې دوه بجو پورې چې کم دی دغه زمونږ او سټ زمونږ او دا هغې نه پس بیا د پیریانو کار دی بس پاکستان کې خو چې پیسې د سری نو به سر څه کیږي نو دا ټول کار په پیسو باندې شوی دی بس دا د فوج کار دی ځکه چې ما ګټلې سیټ او داسې یو کس لیور که هغه سره ما سره د زر 15 اوټ مثال پر کې نو خیر دی که هغه لیور کړي نو دا سړی خو زما نه نور له زر اوټ رستو دی او چې سار راپاسي دور وره بس عمران دغه وسیما یاد ډزې کولې او بس سیټ وسیما یاد ګټلې وو پی ټی آی ډېره زیاته غټه پاټي ده که ملکی سطح باندې وګورو یا په انټرنیشنل سطح باندې خلکو دا منلې ده خو د هغې باوجود هم د دې پاټۍ چې کوم لیډر دی هغه په جیل کې تر اوسه پورې ولې دې خلکو دور په دې دونه غټه پاټۍ کې دونه زور نشته چې دا سړی روباسي یاره که زه درته ووایم کنه نو د عمران خان سوچ دا دی چې زه په سچ یم په حق یم الحمدلله صادق دی غل نه دی هغه چې په جیل کې دی د دې خپلو خبرو د وجې نه دی عمران خان خو ګوره صادق انسان دی هغه دې ټولو غلو ته په یو ځای باندې لاس دا خو به ته چې دا د عمران خان غلطي وه چې لکه غلې ټول په یو ځای باندې رونیوه نو اوس که یو سړی هر څومره تکړه شي غلې پی ډېرې نو که هر څومره دا سړی تکړه نو غله به رانیسي نو په دې وجه باندې عمران خان له پکارو ګوره مونږ خو دغه سپایان یو دغه سوچ سره مونږ اتفاق کوو خو به هر حال عمران خان له پکارو چې یو یو رانیسه نو عمران خان بس ټول په یو ځای باندې رونیوه او بل کار چې کوم دی عمران خان غلامي نه مني او دا څومره چې دي دا د امریکې غلامان دي زمونږ ملک چې څونه مفاد دي که څونه دا څومره مدینه چې کوم دي هغه بهر ځي بس پوج لا یا زمونږ د نور حکومت له پکې 10% ورکړي 90% یا چین ته ځي یا امریکې ته ځي یا نور ملکونو ته ځي او عمران خان دا نه غوښتل وي دا زما د ملک زما د قوم او زمونږ د بچو حق دی په دې اجره باندې د څونه خرچه کړې ده دا رنګونه او دا یو شی بل شی یاره بس الحمدلله د الله احسان دی نه دا به پکې نه ویم بس چې سم وس کېدو زړه خو هم ډېر څه غواړي خو بس چې سم وس کېدو هغه هم کړي دي انشاءالله راتلونکي وخت لپاره به هم کوو پر روان وخت کې داسې سیاست طرف ته خیال شته چې رزم سیټ میټ ته ودرېږم یاره بس ګورو انشاءالله د مشرانو خوښه ده زما خو داسې سوج نشته دی خو به هر حال چې د مشرانو په څه باندې اتفاقي انشاءالله خپلې قربانیانې به اوس هم ورکړي غواړي چې سیاست وکړم یاره غواړي خو مې زړه ډېر ارسته زه وایم چې د دې قوم خدمت وکړو د دې وطن خدمت وکړو او د ملک لپاره قرباني ورکړو صحیح ده نو په اخره کې زمونږ د کتونکو ته یا نواب شریف دې ته پیغام لري کنه یاره کتونکو لپاره خدا پیغام دی که زه ووایم نو الحمدلله کوم چې د عمران خان سپورټران دي هغې ته خو د وینا ډوسه جت نشته دی هغې خو پوی دي او دا نور چې څومره دي نو بس د هغې په سترګو کې حیا او غیرت نشته دی ځکه چې په چا کې غیرت وي نو هغه خو د عمران خان نه بغیر بل چا لوټ نه ورکوي یاره زما حکومت ته دا پیغام دی چې لکه اوس وخت کې د ملکي کوم حالات روان دي زه په خپل الحمدلله د لرګو روزګار کوم حالات ډېر بدتر طرف ته روان دي کنه نو دا جنگ نه دی چې د ملک د پاره دی پکې جنگ د خپل مفاد د پاره شروع کړي لکه د سیاستدان مقرر کی دا نه چې عمران خان د سې کست مقرر کی چې هغه اول د اسلام بیا د پاکستان خیر خوایي د سې خونه چې یو سړی صرف د ځان سوچ کوي یا د لندن او یا د دوبه د محلاتو سوچ کوي نو د سې یو کست راولي چې هغه زمونږ د ټول زمونږ د قوم زمونږ د بچو کوستو ګوري نو زمونږ د ملک قانون دا دی چې د چا د دریو لکو روپونه دونیم لکو روپونه تنخواه زیاته ده داغه بجلی چې کم د فریده داغه رهایش پری دی داغه خرچه پری ده او کم غریب دی اړ مار چې زموستا غونته نو داغه 215 روپے چیلی دا ارسه په پیسو باندې کی نو دا ملک صرف داغه خونه دی دا ملک خزم د ټولو دی دی ملک د غریب هم حق دی دی ملک د دی اړ مار هم حق دی ملک د پولیس او د فوج هم حق دی دی ملک زموستا حکم دی نو دا حق د ټولو دی چې دی ټولو هر چا خپل حقوق ملو شي ډیره مهرباني چې موږ لا وخت را ډیره مننه جی الله می عزت وکړه هر کله خضرمنو د خراسان کیم حیدر علی مومن چې دا غي جذبه دا غي جنون د سیو چې مونږه راتاو کو چې باید مونږ ویل شي را ویډیو سره وکړو چې دا جوش او جنون چې کم دی زمونږه د نور پیټي ورکران وی نه چاغي هم لګرا تازه شي نو زما یقین دی چې د حیدر علی مومن صاحب دغه خبره دا غي دا جوش او جنون بس تاسو غوښ شوی آباد او خادو بریالي اوسئ